दे कौम मिजाज दादे लगा यो सड़ो पफा बदाइंदे पदे बाजार के दासी गर्जे दे लगे उस दा मुसलमाना नीची गर्जी दासी पफा इंदे गर्जे दे नो यो सड़ी पागा इंदे दासी पदी से चुंडा वो लगो औमन इकड़ी जुमात की पमांजो उधरे नो इंदो वाला स्पाई तय हुए चे ओ सामने जड़ा आदमी खलोतो है उसने मनी चूंडी परी है नो स्पाई वर्तवे आगा इंदवे तक के होता नमाज पढ़ दे वे चे बड़ा वड़ा जवाना मर गए एक काम भी कर दे के वो भी कर दे रन्ना नु चूंडियां भी मार दे ते नमाजा भी पढ़ नो खपा नशी तासु द्वारे गाड़े हो गई जुमात तम आगलिए अलतम से माना मस्किद मौलाना से भी खबर होगा चिकता सुनत ले और दे खल्क दा मार्के और जुलूसुनम गर्मोले ना नुदुई बद शर्मम नरावते चिसोक वर सरवे ना क्या लमरा मामेला टोला तासो खराब पकड़े मामेला टोला द सुनियानो खजो खराब पकड़े नंश पाओ गोरा जरगुना खजे द सुनियानो बदा हुई जंडो सर गुडागी थे जंडो लांदी बेतीरी मुरादुना जंडो तरबे लुपटी थे जरगुना जमा अजीजान अर्ज में दाओ चिकी ये इसम ना जका चिकम शेद कम कौम मिजाज उगर्जी आप बदलोल सिर्फ द खुदा कारी द बंद द वस्फे जमन द कौम मिजाज उस्ताजिबा गर्जे दले वाव यार्थ वो कई हाथ से चखपर न वर्त पख्वानी मुसलमानों बच्चे सवावरे आबे कोल उस मुसलमानान के सवावरी आगा कई ना चे सन्नफ सवरो वर्तवई कई आगा मार्स दाओ चे तकरीरुना तासो डेर वावरे सबब इंशाअल्लाह कुआटे दरवाजा के द मौलाना नदीम से तकरीर यवा बजे पहला बबिया कासम अली खान जुमात की ब्याद नदीम से तकरीर ब्या बरा से अल्लाह ने तौफीक दे अजीजान पदे रातलों के बमुम खैर दाई वो दानन चिता सुरागली दल तरोटाई निष्ठा पैसी निष्ठा इच द शुद्ध ज़कात पैसी निष्ठा चेवा ताने खुजम दरबाने वेश सुद खोलात सके उसको वो शर्म जमा करे आप अलादियल दर बांधी हुई राबशी का केना स्तई और साथ उमाबदा से तबियत थे कि यो कसम मजलिस के पास इसे हम जुड़ दी तंग ब्याजबस को यौम पानस यौम पानस अजीजान उस्ताइचना यो दर्द दिल दे सराय बयानू माता दवाना तौफीक खुदा पाक राखी स्टाइल अर्ज में दाओ दीन नन पदे वतन के और पदे दुनिया के
یو ټوکه ده، یو غیر ضروری شی. دین که دینو نو په اسلام کې اول سره ابو بکر و چې هغه دین ګڼلی اول چې عاشق شه او سردار کونین ته د خریدار په سترګو وکته. سردار کونین ورته وی چې ابو بکر تا خو هیڅ مطالبه ونه کړه. هغه ورته ویل چې په عشق کې مطالبه نه چې مې پتا باندې پیدا کړم، چې مې نه خدای پتا باندې پیدا کړم، تر کما په هغه ورځ په لرزا کړه. اوس دستا رضا وفا کړې که جفا کړې، اوس دستا رضا وفا کړې که جفا کړې، ما دستا جفا قبول په وفا کړه. گل پلال او په گوهر کله سپیری، گل پلال او په گوهر کله سپیری، بیلما چې تا خندا کړه ما جړا کړه. داسې دو یاران بچا لیدلی نوي، داسې دو یاران بچا لیدلی نوي، چې یو ورته کنزل او بل دعا کا. زه رحمان چې ستا د حسن ثنا خوان یم، ستا د روی ادرس جهان زما ثنا کا. چې مې مینه خدای پتا باندې پیدا کړه، بس خبره خلاصه. تا صدق پیش کر او ما تصدیق. عزیزان مال حال دا ابو بکر عمر چا سره نو، اور سے راوڑا او خدمت اقدس کے قربان. اور سے خفا نشي مونږه عموم دا ابو بکر نو بلو، مونږه ځان عاشقان د رسول د ابو بکر غوندې ګڼي. ته خو د رسول نوم ما ته واخله، بنده د خدای او علمبردار د توحید ځان ګڼو. ته خو د خدای نوم ما ته واخله چې زه یې ونه درکم. وبکي د خدای په نامه معاف کا. تاسو داسې کوئ که نه؟ د خدای په نامه معاف کا. جی د خدای په نامه معاف کا کوئ داسې؟ دی خوا وګوره. زلیخې ته نظر تلیو نو هلکان براله چې هغه د یوسف راغی، نو څومره اشرفی بیا چې په جیب کې وی وله دی ورکړه. و داسې کې یوسف نشته، وی که نشته دی چې زما د محبوب نامه واغسته دا ماله ډېره ده، دا ماله ده. خدای په نامه قرآن کې راځي
مونږ ټول چغې وو قرآن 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 اسلام مونږ ملیان قرآن قرآن دا قرآن دی چې پرون دی د ضیاءالحق د خوشحالولو دپاره اعلان وکړو چې اول ماشاءالله ابوبکر صدیق لګولی وو د لاهور د شورا یو ممبر دی زمونږ ملګری دی ښه سړی دی وی اول ماشاءالله ابوبکر صدیق لګولی وو یو پنجابی مولا او دا پنجابیان ډېر بد دي هغه پې را پاسېدلی وی دا له سزا ورکوي د ابوبکر توهین یې کړی او په کوړو یې لګاو کړی او په عدالت کې پې دعوه کړې مونږ هم داسې قرآن قرآن تاسو پوه شئ دا مولیان رڼو باران کې اسلام را روان دی بلکل را روان دی باران کم خوا نه را روان دی کم طرف نه را روان دی قرآن خو 1400 کاله وشو چې را رسېدلی دی تیار پروت دی د هغه سړي او د هغه حکمران په انتظار کې دی چې دا قرآن به څوک په عدالت کېږدي او د ملک فیصلې به پرې کوي قرآن خو تیار پروت دی دې قوم قرآن سره ټوکې کړي مسخرې کړي 35 کاله د پاکستان وشو هر حکومت چې راغلی دی رونو اسلام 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 او د اقتدار نه بعد بیا یې زم خرید کړی ما بلیم خرید کړی دی بلیم خرید کړی دی بلیم خرید کړی دی او رو رو به کېږي رو رو به ولې کېږي د انسان جوړ کړی قانون د مارشالله اډیننس پرو نه حالي کېږي په ملک او قرآن اډیننس په پرو حالي کېږي په ملک باندې ولې په اوبو کې سترګې غړوي خر لکۍ نیونه څه خیر دی دی خو وګورئ دا زمونږ ملک دی والله که هغه حکومت رانه په ارام کښېني چې کوم حکومت د خدای قرآن په عدالتونو کې ایښی نه او د ملک فیصلې پې نه یې شروع کړي په دې ملک یو ملا نه دی چې څه به یې د شورا ممبر کې ورته به یې وپړقی او څه به زمونږ د مفتي محمود صاحب یو ملګری و په دې ترخ کې به ورته ناست او خبرې به یې کولې چې نو د پکشیک شیک دی نو د پکشیک شیک دی چیک چیک ده ما چې ته پکې چېرته په چیک چیک ده نو خو چې د اسلام آباد نه په شیشه کې ورته د شورا ممبري وپړکې ده پړک ته مرض غوندې ټوپ پالته کېناست نو دغه خلکو وړوکي اختر کې زما د مرګ افوا وډاو بجلیګر ملا یې مړ کړو ویشتو بجلیګر ملا یې که مړ کړو د بجلیګر نیکه به پیدا شي او تاسو نه به پرتوګونه وباسي محمد امیر بجلیگر مرداباد اسلام زنداباد وایا قرآن زنداباد وایا بجلیگر چی بل چی اسلام زنداباد داغا اسلام دے کہ دا رسول اللہ پا وفات اسلام ختم نشو دا ابو بکر پا وفات اسلام ختم نشو د بجلیګر په وفات به دا د دوی د سټونو په ویښتو چې د درېیمې تبې ورکېږي دوی په ارام نشي کېدی بل بجلیګر به وله پیدا شي بل به ستنې به ورته د کونیانو په دا سومبۍ کې ووایي پرېږدي نه ما د مرګ افوا ولی ما زی ولی مړ کړم یعنی ما څه چل کړی دی چې ما به خلک مړ کوي څه چل دی
او کمر شمن ختم لارم غرق شم مرکیگم بنا وی موت کا ایک دل معین ہے موت کا ایک دل معین ہے نیند کیوں راتوں بر نہیں آتی دمر کوئی عورت د چرازی بوز بفی مڑکیگم نو د غم خوب ولې ټول شپې ناراضي نو مړ کېږم او تاسو به په آرام کې علما تر هغې پورې به په آرام نه کښېني چې تر څو پورې د پاکستان قانون قرآن شوی نه علما به والله که د سود د زکات په پیسو یې خرید کړي دلتا کوئی ورپسې دا د سود د زکات پیسې ګرځوي الله ما ورته وی چې مونږ هم ولا فتوا راویستې ده چې مال موزي او بخور غازي دا د موزیانو مال دی وهیې تاسو خیال لرئ دا 50,000 روپۍ چالور کې دا مولا تا خرید کو زه به تاسو ته وښیم چې څه وخت کې پلیټ فارم قرآنی نظام د پاره جوړ شو چې علما په کوم پلیټ فارم ولاړ دا ملک یوازې ستاسو دی تاسو ملک دی د بل چا پکې څه حق نشته زما عزیزان په دې اصل کې نه علما خرید کیږي علما لوی خلق چې څوک خرید شو الله چې ندی یا تر قیامت پورې به باقي ما دو درې کسو ما ته وایي چې دا مولانا صاحب حکومت په ډېر لګېدلی چې دا نیسي ولې نه تاسو به هم ویلي ده چې دا نیسي ولې نه په نیوی صرفه کله کړې ده 100 بار کر چکا ہے تو امتحان ہمارا قیوم خان دے فرنٹیئر وزیر اعلی چاہتا بے چپ بد نظروں کا تو صفحہ ہستی نہ بے مٹاؤ یو تقریر میں 50 صدا کی کڑے ہو او دامی ویلیو چی گربا میرا سگ وزیر موش دربانی کند گربا میرو سگ وزیر موش دربانی کنات ای ہما ارکان دولت خانہ بیرانی کند چپی شود وخ بادشاہوی او سپی وزیروی او مگے څوکیداری د غوښې ډېری پروت دی پیشو بادشاہ کا او سپی وزیر کا او مگے څوکیدارا کا گربا میرو سگ وزیرو موش دربانی کنات ای ہما ارکان دولت خانہ بیرانی کند پیشو د غوښې بادشاہوی او سپی وزیر وی او مگے څوکیداری دا درې واړه به څه چل کوي ای ہما ارکان دولت خانہ بیرانی کند دا درې واړه به د غوښې بیړه تباه کي خدای راستی که چاله تیکه هم پرېږدي دا سیدھا کرنا دلتا زما کرام کاتبین ملائکے چوے اغی اولی کل چی دا سگ وزیرو چی دویلی دا سگ قیوم خان توی آغا حسیبا غبون اوسترگے نوی چی پزان خبر دم دش پیش پہ شب قدر قلا ترسولے یو کال شب قدر قلا کے نظر بند یو کال
روتم زما سٹار مغه سے لګېدلې دی او داغه می جنازه وکړه ٹھیک شو یحیی خان په حکومت کې اسه دادی پر د تم د پشکال چې د خانو ټغې گئی ما چې د نیچی ولینا نیچی وبېدې نسی کړ زه چې جیل تلاشم قسم په خدای دې چې ما مزید د جیل خلق الواګانې په خیورونی دا دغه نه دي دا قیدیان نه نه قیدیان ای په پاری پور کې الواګانې په خولي مال بیرو او په کوات کې باغی الواګانې په خولي مال زه خو جیل زه چې چار ټایم په مزه کې که دوزخ ته امام تاسو د خدای را سره کې په مزه کې دیخوا وګورئ جیل تل کې مې تقریر وکړو او دا مې وویل چې واورئ د پاکستان حکمران طبقه د جشن پاکستان په شپه باندې د صدر په کلب کې بربند ګډېږي او داسې ګډېږي چې د ښځو پرتوګونه یو بل سره بدل شي په دغه شپه تاسو ته خدای ته سجدې لګول پکار دي چا چپړاسیتوب نه درکولو په پاکستان کې وزیران کړئ نو خدای ته سجدې ولګوئ چې په دغه شپه تاسو ته ازادي ملو شوې ده تاسو په دغه شپه په کلبونو کې ګډېږئ داسې ده که نه ده خدای چې یو مهرباني پتا وکړه او د انګریز پلیت نظام نه اخلاص کړو خپل ملک درکړ نو خدای ته سجدے ولګوا او دا وایا چې کہا میں کہا یہ نگہتے گل نسیم صبح تیری مہربان خدای داستا مهربانی ده سجدے ولګوا د صدر کلب نه ویلو د غیبی ملکو لیکل چې صدر کلب نے صدر ہاؤس جوڑ کہ صدر ہاؤس جوڑ کو نو توہین صدر شو نو دفسول ماشاء اللہ کی زونی ہوما دادا یحییٰ خان پا وقت چوینی کوار جیل کے ہوما چی بیا ماشاء اللہ عدالت تا پیش کم یہ تادہ سے چل کرے معلومہ خدا نبی ہے صدر ہاؤس مانا دا صدر کور کے پاگل او بربند ڈانس کیږي ما دان دی ما کلب یاد کړی وی چې دا د بزرګانو لیکلي دا سلور والا بزرګان را سره پیښ او یو را سره مجسټریټ هم پیښ ما ته وګورئ ما ته مال بچیا تاسو بچاوړي دي ماشاءالله عدالت تماوي چې دا سلور والا دروغ وی کلمه تیر کړه مال د دوی پښتنو مزاج د کلمې په دروغه تیر د دوی عادت وی چې پھر کیا کرو مال بار نه درې کانی روغواړه په درې کانی دی له طلاق ورواچوا چې دا لفظ د ویلې چې کانی بار نه روغخته سی ډي والا وی چې مولانا صاحب لګ زما پانسی کولو لم خبره جوړه کړی چې تاسو نه طلاقیان خو جوړ کم امیجر ورته وی چې یہ مولانا صاحب جو کہتے ہیں تم ویسے کرو بس پدرے کانی میں واچو پسلور وار مجسٹریٹ نمبر را گئے ما تیل ما خو نوے وعدے کھڑے دے مال چنه تراکی شي خبر داغم ورواچو ما تماشا اللہ عدالت ہوئی چی ابھی مالک جو کہ چاہو کرو تمہارا ہوں جو کہ چاہو قید ہو یا جرمانہ ہو جو آپ کی جی میں آئے سلور 100 روپے جرم کرو
او په میز باندې 4,000 روپۍ واغسته او بیا رانات کړی ویستې. په دې خبره پوهېږئ؟ د بوټو خان په وخت کې بیا یې ونیو پېښور جیل او بیا ریپور ته ریپور ته لاړو مزې چرچې شمکور دا اوس دوی واورې داسې نه چې اوس مې ونیسي او بیا کډای کې مې بند کړي. زه به جیل نه په دې ځم چې د ملکم بیړه تباه کړل. ښځو لم دومره ازادي ورکړې ده چې د ملک بیړه تباه شوه. د ښځو اخراجات دومره دي چې د پاکستان اربونه او پدمونه روپۍ بجټ د ښځو اخراجات به پوره نه کړي. د ملک بیړه ښځو تباه کړل. ښځو له واګې واچوئ او راویې نیسئ او کورونو کې کښېنوئ او تباه شویه قومه د ملک قانون قرآن کا په قرآن او مذهب پورې ټوکې مه کوه. کینې انجام به دې دایي څه چې د تېرو شوو انجام دی. د بوټو خان په وخت کې بیا زه د پېښور او داریپور په جیلونو کې واچولما. یحیی خان چې اچولی او ما هم جنازه وکړه. بوټو خان چې اچولی او ما هم غیبي جنازه وکړه. که ضیاء الحق خان واچولما خدای راستی چې د جنازه داوره زما عزیزانو علما که جیلونو ته ځي علما تخریب کار نه دي. علما که جیلونو ته ځي علما د ملک دشمنان نه دي. علما که جیلونو ته ځي علما د نظریه پاکستان دشمنان نه دي. علما که جیل ته ځي په دې به ځي چې په ملک شپږ کاله وشو چې چغې وهي اصلاح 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 اسلام او ښکار هیڅ شی. خو وګورئ په دې به تاسو نه پوهېږئ. په ملک کې شریعت بینچونه جوړ او د شریعت بینچ فیصله چې ده د مارشالله آرډیننس تابع ده. په دې اوس تاسو په څه پوهېږئ؟ مارشالله آرډیننس تابع ده. شریعت بینچ د مارشالله زیاتی کړی شی د شریعت بینچ نه و. تا سره مارشالله لاندې یو زیاتی وشو شریعت بینچ نه و. ولې شریعت بینچ سره دا اختیارات نشته. دې خوا وګورئ شریعت بینچ خود عمر فاروق کو یو سره راغی راپورټ کوي. څوک حضرت عباس د عمر فاروق قاضي سره راپورټ کوي. فیزی زما یو عرض دی په چا راپورټ کې په امیر المؤمنین باندې. حضرت عباس راپورټ کوي په امیر المؤمنین باندې. نن تاړې له ورشه چې زه غریب یم، خوار یم، اوږې تږې نهار یم، راپورټ کوم په چا؟ په خان. زما د علاقې خان چې یا په ارباب صاحب یا په کونسلر د چوړیانو دروغګان چې راپورټ وکړو تانا به تا ته څه وایي؟ په خان راپورټ په خان
ہاں جی تختر بیختی وہ خجی داغے کور روان کرے علی تانا رپورٹ دا خان پسا رپورٹ والی ماں بکی نے 107 کے خان بدا کورا پا 12 بجے سوک را پاسی را پاسولے شی خان بسوک ارباب صاحب بسوک را پاسی